ډېر مشکل ده چې دا سړی پلار شي کنه په ژوندانه چې څوک د مور پلار آزار شي کنه ډېر مشکل ده چې دا سړی پلار شي کنه د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي کنه خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي کنه چې د خپل اشنا د لاس انار شي کنه داسې سړی دې ورځ کې لس ځله بیمار شي کنه مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس د سکول د هم به کار شي کنه او هر څه یې خوښ وي خو بچو لې راوړلی نه شي د خواره چې سترګې بټې په بازار شي کنه او یو شعر دی چې د مزدور په حق لدی خو ستاسو مهرباني چې ځان بې پوه کوي لږ یو ډېر بې وسه او بې څوکه مزدور چې د دیاړۍ نه ستړی کور ته راشي ماشومه لور په منډه منډه ورشي د پلار د دواړو خپو نه غېږه تاو کړي دغه بې وسه دغه ستړی مزدور دغه ماشومه کړي سینې د جوخته په زړه کې غلی شان دې سوچ وکړي کاش چې دې لور ته مې بنګړي راوړې دغه منظرې لا په سترګو کې وي چې کور ودانه پرې اواز وکړي زما خبره درنه هېره شو څه ما درته نه وي چې غوړې ختم دي په هم کې هم منګه کان منډې وخې د ګاونډیانو نه په جام رالو دغه بې وسه دغه ستړی مزدور د خپلې لور په ارمان خپې کېدي کور ودانې ته نږدې ورشي ورته سه ډېر په مایوسۍ ووایي په دې پنځه سوه زه څه راوړم ټیک ده په دې به د دوکانه د غوړو یوه وړه غوندې ګوتۍ راوړم د دوکاندار هم قرضدار یم ممکنه نه ده که نور قرض راکړي دوی لا په دې خبرو بحث کوي چې پکټ کې یو ناروغه بچۍ په ډېره سخته یو غوښتنه کوي بابا زما غوښې ته زړه شوی دی دغه بې وسه دغه ستړی مزدور د کور ودانې نه پوښتنه کوي خوښه دې نه ده چې په دغه پیسو مونږ څلور واڼه څه داسې وخورو چې نه بنګړو ته ضرورت راشي نه څوک وړه هر وخت په سوال غواړي نه څوک د غوښې ارماني پاتې شي نه څوک مزدور په غرمو ځان وژني زما مطلب باندې جوړپوهه نه شوې په دې پیسو باندې به زخر راوړو سترګې به پټې کړو او به یې خورو هلته به خپل الله ته سوال وکړو زما د قام دا دروغجن حکمران چې د ګرانۍ په اور کې مونږ سیزي نو ښه به دا وي چې مونږ زخر وخورو نو ښه به دا وي چې مونږ زخر وخورو